إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم دا قرآن كريم مقاصد ومطالب منغا بيانول دو سورتونو مقاصد مخك بيان شو سورة الفاتحة أو سورة البقرة د سورۃ آل عمران مقاصد مخکې موږ بیانول دي درسونه کې را روانو مسلسل دا ډېر عجیب موضوع ده د الله د کتاب د مقاصد او د دې سورتونو نه ځان خبرول هر یو مؤمن د پاره ډېر مفید او پایدمند خبرې دي سورۃ آل عمران چې دی مخکې موږ یو خبره کړې وه چې سورۃ آل عمران کې او لن عنوان باندې څلور خبرې بیانېږي اوله خبره د هغه خبرې بیان هغه موضوع پکې بیانېږي چې رب العالمین دا څومره کتابونه د اسمان نه چې رالیږلي د کوم مقصد دپاره چې هغې ته توحید ویلی کېږي چې د الله وحدانیت او ټول خلک دی د رب العالمین عبادت وکړي او د الله نه سوا دې بل چا ته څوک سر نه ښکته کوي دا خو ځای په ځای باندې په دې صورت کې بیان شوي دي لکه د اول نه داسې دا اول نه دا خبره بیان شوې ده چې الله لا اله الا هو حقدار د بندګۍ صرف یو ذات دی رب العالمین حقدار ده د الله نه سوا بل څوک حقدار د بندګۍ د سره نه دویمه خبره په دې صورت کې چې بیانېدله نو هغه اصالیب الکفر دا کفر انواع او د کفر طرق او طریقې بیانولې چې یهود او نصارا او مشرکانو کومه طریقه باندې دا کفر اختیار کړی و دا هغې ډېر مختلف اقسام بیان کړي د کاپیرانو په دې طریقه باندې رب العالمین وی کوپر وکړو په دې طریقه باندې لکه دغه انواع مخکې ما یو څو بیان کړو یو نوع چې د کوپر د دې وه د الله په آیاتونو باندې کوپر کولو د الله د کلماتو نه انکار کولو لکه هغه آیات کې تیر شوي ان الذین کفروا بآیات الله لهم عذاب شدید دویمه نوع د کوپر د دې چې وه اتباع د متشابهاتو محکمات پرېښودل او متشابهاتو پورې تلل دا هم د دې یو نوع و د کوپر دریم قسم کوپر دی چې کولو د الله په آیاتونو باندې کوپر کولو او دا نوع د دې کوپر داغ داسې وه د الله په آیاتونو به کوپر کولو یهود او نصارا د دې د وجې نه او سوچ یې دا و چې زمونږ خو مالونه ډېر دي اولاد هم ډېر دی د ډېروالي د اموالو د اولاد د وجې نه ایسته به د الله په آیاتونو به کوپر وکړو الله تعالی سویلی وو چې ان الذین کفروا لن تغنی عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شیئا هغه خلق چې هغه د الله په آیاتونو باندې کفر کوي د دې مال او اولاد د الله د عذاب نه هیڅ شی نشي دفع کولی دا درې قسمه درې انواع د کفر شو څلورم نوع د کفر د دې چې وه الذنوب الكثيره ډیر گناهونه کول بلا حیاء من الله بلا حیاء من الله د الله نه د سره حیاء نه ورتل او کوپرې کولو ځینې سړی مثلا گناهونه کوي په دې زړه کې یو پرې خو یې لږ شرم راشي که نه او د ځینې چا په سترګو کې خو حیا راشي دې کا پیرانو داسې کوپر کولو چې هغه کوپرې بې حیا بس د سره حیا نه راتلل الله پر رد کړی و کذاب آل فرعون والذین من قبلهم کذبوا بآیاتنا
فأخذهم الله بذنوبي الله په ګناهونو باندې ټول را ونیول. نن درس کې ان شاء الله هغه نوی خبره بیانو، پنځمه خبره. دې خلکو دا کوپر ولې کولو؟ د دنیا د خواهشاتو د وجې نه، او د دنیا سره مینه او محبت و دا نوع د کوپر یې به ذکر کړو. دا هم داسې عجیبه نوع د کوپر ده. الله فرمایي د کافرانو دا کوپر ولې کولو؟ وجې دا وه چې د دنیا سره مینه وه، محبت یې د دنیا سره، د دنیا خواهشاتو ته ډېر محبوب شوي وه. لکه وروسته دغه اووم آیات کې سورت آل عمران کې الله ویلي، زین للناس حب الشهوات من النساء والبنین، زین للناس حب الشهوات من النساء وال، بل ځای کې وایي زین للذین کفروا، هلته د للناس په ځای باندې کفرو ویلي. دې یو نوع د کفر ده، همیشه لپاره اتباع د خواهشاتو کول دا د کافرانو د کوپر یو نوع ده. خو دا زمونږ پرې مسلمانانو کې هم دا نوع دا دا خصلت راغلی دی، اگر چې زمونږ دا خلک خو مسلمانان دي، خو هغې هم سوچ دا دی چې بس همیشه لپاره اتباع د خواهشات. اول نه سوچ دا وي چې دنیا به څرنګې پیدا کړم، لکه حب الشهوات من النساء، د زنانو والبنین او د بچو، والقناطیر المقنطره پیسې جمع کول، سره او سپین پیدا کول، او مالونه پیدا کول، او څاروي ګاډي موټرې، د دې په خواهشات و اقسام د خواهشاتو الله په دې آیات کې ذکر کړی و. علما یو ښایسته تعبیر کوي، ته دنیا و ورځې وی او بس په وخ په و خواهشاتو کې تلاړې و، اتباع د خواهشاتو یې کوله، د دې خواهشاتو د وجې نه هغه اووه ورځې تېنه ټولې لاړې. ته خواسې خپل ځان ته سوچ وکړه که نه، ستا ژوند په خواهشاتو په تابعدارۍ کې خو به نه لګېږي. که سوچ یې دایې که نه چې صرف د دنیا مال جمع کول، او د دنیا مال او اسباب را پیدا کول، او د دې نه علاوه د سره د خپل الله د تعلق د دې سره سوچ نه وي. ګورې تم د دې یاد د لاندې راغلی چې زوینه للناس حب الشهوات من النساء والبنين، هسې نه چې د دې خلکو مشابهت د کافرانو، مشابهت د یهودو او نصاراو مشابهت کې رانشي. بله یو نوع د دې د کوپر ذکر شوی ده، کافرانو چې به کوپر کولو که نه، د یهودو او نصاراو، او دا د دې سورۃ آل عمران کې دا خبره بیان شوی، کوپر به کولو بسبب البغی والحسد، زد پکې و حسد پکې و، د زد او د حسد د وجې نه کوپر کولو. لکه دې آیاتونو کې الله فرمایي سورۃ آل عمران کې چې ومختلف الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینهم ومن یکفر بآیات الله فإن الله سریع الحساب. دوی ته داسې ښایسته آیاتونه به بیانېدل، پاک پاک بیناتو ته بیانېدل، او دې پاغې کې اختلاف شروع کو، کوپر یې پې وکړو. ولې دا کوپر وکړو؟ ځکه بغیم بینهم، د حسد د وجې نه. بغیم بینهم سری داسې حسد چې د یو په منځ کې پیدا شوی و، قاسم وي اباز بینهم سمې بچی راوړې و، دې حسد د دې په منځ کې و. او دا مخکې ما په یو درس کې دا خبره کړې، حسد چې دی که نه، دا د یهودو نصارا او زوړ مرض دی، خاص کر د یهودو. حسد د یهودو مرض دی، د حسد د وجې نه شیطان چې دی که نه، الله د جنت نه ایستلی و. اسمانونو کې چې اوله ګناه شوې وه، اول حسد شیطان راولېږېد، او د آدم علیه السلام سره یې په ځمکه کې د قابل راولېږېد، او د حابل د آدم علیه السلام کم زوی چې و حابل، هغه سره یې حسد وکړو، نو بس قتل یې کړو. د یوسف علیه السلام رو نرا ولګېدل، د حسد د وجې نه یوسف علیه السلام کوی ته گزار کړ. د عربی یو شاعر دی، ډېر ښایسته تعبیر یې کړی، وایي حسدګر سړی چې دی که نه، دا نه خوشحالېږي، چرته هم نه خوشحالېږي. آتی تو کل الناس من نفس الرضا الا الحسود فانه اعیانی، ټولو خلکو ته ما را تګ وکړو چې زه به هر سړی خوشحاله کړم، هر سړی خوشحالیږي، کینګر سړی چرته هم نه خوشحالي، سم ستړی کړه مرکه. یو بل یو تعبیر کوي، وایي کینګر سړی چې کله شپې سملی، یتقلب او اوړي راوړي، بس
پلان کې خو الله دې سهیلم و پلان کې الله مال ورکړی پلان کې الله بچی ور بس د ټول د حسد او د کینې د وجې نه غریبي ستا خوب هم نه ورځي دا ګورې وی د یهودو مرض دی حسد چرې کنه دا د یهودو مرض دی کوم خلک چې حسد کوي وی دا د یهودو په قدم باندې قدمی کړی حد د وجې نه یهودو کوپر ولی کولو د الله په آیاتونو باندې دا کوپر ولی کولو اختلاف یې ولی پیدا کو وجه دا وه حسد پکې پیدا شو د حسد د وجې نه په دې خلکو کې بس د الله په آیاتونو کې اختلاف یې شروع کړ بله یو ناواد کوپر چې دی دلته بیان شوی دی کنه هغه کوپر د دې و په دې صورت کې دا بیان شوی او دا هم یو هم مقصد د دې صورت او اشاره درې خبرې ته چې موږ به د دې خصالو د دې خوینو نه به ځان سات د دې کار دا او قتل د انبیاء علیهم السلام به کولو او دا هغه خلکو قتل به کولو چې دې ته به دین بیانولو امر بالمعروف به وته کولو د یهود ظالمانو به دې وجل و لکه دې صورت کې الله فرمایي ان الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين وبغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم يو نوع دو كبر الله ويدري خلق داوا جد الله پايا تونو بي كبر كولو انبياء عليهم السلام بي قتل وال اغا خلق بي قتل وال چه اغيبو تا دي انصاب امر كولو دا الله دين تا بي رابلل هاو دي بيست قتل كن يهودو پا بارك دا چه مشهور دا کنا روایتو کې راغلی چې ډېر انبیاء علیهم السلام دی قتل کړي بلکې دا قرآن نه ثابت ده چې يهوديانو قتل د انبیاء علیهم السلام کړي لس آیاتونه دي تقریبا په قرآن کې دسي چې يهود خپل انبیاء علیهم السلام وجري دي دا یو نوع د کوپر په دې صورت کې بیان شوی ده انبیاء علیهم السلام قتلول په زمانه کې خو انبیاء نشته د دین داعیان قتلول دا غره دا يهود مرض دی او دا نو عاد کو پر د يهوديانو د پری صورت کې الله بیان کړی دا تسي ظالمانو انبیاء علیهم السلام بہت دین بیانولو او علما او هغه خلکو چې قسط انصاف خبرې به وته کولی او دا ظالمان براول کې دا لو داغه د قتل سوچ به کولو خو خدا و ګوره د خدا و چې تا ته سړی دین بیانې ته قدر وکا احترام وکا ته خو غاړه توله د ګلونو اچول لایق خلق دی چې تا ته دین بیانې و خدا ظالمان براول کې دا يهوديان خپل علما به قتلول هغه خلق چې د انصاف امر به وته کولو او انبیاء علیهم السلام به قد دایو نو عاد کوپر دو بل قسم نو عاد کوپر چې الله په دې صورت کې بیان کړی دی د دیو یو عقیده و عقیده دا و ویلې مونگا چرے کنا مونگ تبا دا جہنم دا عذاب چر تمون رسیگی با دائم دیو کوپر نا پیدا شوی یو نو آوا با لکا دیو یهود بدا خبر کولا او نسواراو وقالو لن تمسن النارو الا ایام معدودا الا ایام معدودات سورة آل عمران کی معدودات لپس دی او سورة البقرہ کی الا ایام معدودا لپس دیر شوی د یهودو نو سوار او به ویلې یو غلطه عقیده و او دایم د کوپر نه دا عقیده جوړه شي و ویل جهنم ته به مونږ نه زو مگر یو څو ورځې پشمار نو سوار او بم دسی وقالو وقالو قاسمی او نور مفسرین وی دا وقالو کې لپ القولین دی یهودیانو به ځان له دا خبره کوله مونږ به ورته نه زو اسې یو څو ورځې پشمار به ورشو نو سوار او به ویلې مونږ به ورته نه زو خط څوک بزی پروايته کې سره غلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال یو زری دا خلق رال یهود د اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تی ویلی رسول اللہ ورته ویلی من هم من اهل النار من هم اهل ور والا سوق دی نو دته یو غټ غټ مولیان راغلی ویل من به یو سوره ز پر ور کیو او به بتا سو همیشه را پاره پر ور کیو ویل اللہ رسول ته بقریا غا یاتون راوری ویل وقالو لن تمسن النار الا یاما معدودا ای یهودیانو بل تسموای الله بو الله ورته ویل القل اتخذت من الله فتخ سوره بقره کې چې کومه آیه تیر شوی تاسو د الله سره څه لوز نیولې ام تقولون على الله یا تاسو دروغ جوړوي په الله باندې دا خبره دی ولي کوله علما وی دا هم دا یو نو عاد کو پر وچې دا پاسې د عقیدین دا نو پیدا شوی و د کو پر دیو پاسې دا قره دا وا دیو دا وهمو په دې خبره باندې
چې زمنګ دا عذاب چې ریکنه قیامت عذاب زمنګ به یو څورځي اسی یو څورځي مشرانو چې څلوې خرجې عبادت کړي او دسخې دا به موږ پر جهنم کیو او بیا ر جهنم عذابونه زمنګ نشته ریکو الله پر رد کو نا دسی خبرې ما کوي ریکو او دا نه یو نو وعده کو پر دا نو دې سورته آل عمران کې دا مختلف انواع د کو پر بیانې یو غلط عقیده و درې يهوديانو چې نبوت چې ریکنه نبوت نو دا خاص ده په موږ پورې او دا بسره په يهوديانو پورې وقفي بل چاله بل دا نبوت نه ورکې لګل بلکې دا خلاصه کې دیوبد سیا قدم ساتل نبوت خلاصه کې ملوکیت چیرې کنه بادشاہي دا بم زمنګي زمنګ به خلق مني زمنګ به خلق قدر کوي عزت به زمنګ خلق کوي مسلمانانه سره پس صحیح سترګې او تنه کتل الله پیر رد کو پرې ټول مشرکانو باندې چې ګور دغه خبر تاسو تاسو ولې دې خبره کوي قانون داري چې قول اللهم مالک الملک توت الملک من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء دا ټول خدای الله په واکې دي کله چاله عزت ورکې کله چاله ذلت ورکې چاله الله بچای ورکې د چانه بچای رو باسي راخکل له بچای دا خدای رب العالمین په واکې دي دا يهوديان درس نه وای چی غني دا به همیشه لپاره نبوت به زمنګي لکه دا باغې دا دعوه کوله په دې سورته آل عمران کې یو خبره دا هم بیان شوې ده بل نو عاد کوپر درې دا بیان شوې کوپرهم بسبب موالات الکافی مال کوپر بسبب الموالات مال کوپر درې کوپر دا موچې يهوديانو باندې نور کافرانو سره دوستانی کوي الله و پیر دوکي الله فرمای چې ولا لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء مؤمن اتبر کافرانو سره دوستی نه کې داغه سره محبت نه کې داغه دا تهذیب نه باندې متاثر کېږي او داغه په قدم باندې به با قدم نګدی و که تاسو و زمانه کې تاسو سوچ کړئ کنه زمونږ اکثر مسلمانان دسی د کاپیرانو چې کوم اختری کنه د کاپیرانو خاص کر دا پرون ورځ چې 13 شعبان 25 دسمبر دا رکه عیسایانو کریسمس ډے دی ته وي کریسمس اکثر خلک مسلمانانو په دې کې شرکت کوي یو بل مبارکې نه ور کوي یو بل سره پرې کې غاړې میلاوي تحفه ورکه پدې کې پدې ورځبانه حالدارې په کرسمس په ورځبانه یو بل مبارکې نه ورکول شیخ الاسلام ابن التیمیه رحم الله لیکلی اقتضاء الصراط المستقیم کې دا کار ناروا دی امام سیوطی لیکلی دا کار ناروا دی د امت چې څومره لوی لوی علما دي فرقان چې دا آیات دی کنه سورۃ الفرقان چې الله فرمایي والذین لا يشهدون الزور واذا مروا باللغو مروا كراما دا عباد الرحمن صفت دار چاغی د کافرانو په زور زور نه مراد سره ابو العالیا او امام مجاهد او ټولو قاسمی او قرطبی ټولو دا خبر را نقل کړي چې مراد د زور نه آیات المشرکین د مشرکانو يهود او نصارا او د هر چا اخترو کې شرکت کول دا به د مؤمن انسان کار نیو منګا سی هغه مسلمانانو ته ډیر حیران یو چې په دې ورځ باندې یو بل مبارک کریسمس مبارک شه ویل کریسمس معنا نه ته خبرې کرایست چیرې کنه کرایست معنا د عیسی مسیح علیه السلام او ماس چیرې ماس اکټه ہونا اجتماع ہونا راجا مکیدل مقصد دار چې عیسی علیه السلام په کوم ورځ باندې وی پیدا شویرې په هغه ورځ باندې دی راجا مکی حال دار چې عیسی د دې د عقیده ده چې په دې ورځ باندې عیسی علیه السلام نعوذ بالله دی خو ته د الله بچی وي په دې ورځ باندې د الله بچی پیدا شي او موږ یو بل د الله د بچی د مبارکې نه ورکو یو مؤمن صلی الله څنګه کوي یو چا ته وایي چې لکه دا مبارک شه چې نعوذ بالله په دې ورځ باندې د رب العالمین بچی پیدا شي دا ګورې ډیر یو نو عاد کوپر د ګورې ته دې خبرې نه ځان ساتل بل دا خبره غلطه را چې عیسی علیه السلام په 25 دسمبر پیدا شي د قران نه دا خبره معلومه ده چې عیسی علیه السلام په هغه وخت کې پیدا شوی وهزي اليك بجزع النخله تساقط عليك رطبا جنيا مفسرين دا آیات دلان دي لیکلي چې په هغه ځای کې عیسی علیه السلام چې په کوم ځای کې پیدا شوی وو په جون او جولای کې کجوري کیږي په دسمبر په میاشت کې کجوري نه بهر صورت بل نو عاد کو پردا بیان شوی د کافرانو سره بت موالات نه کوي رب العالمین دې موږ له پدې خبرو د عمل توفیق راکړي او د هر قسم د کو پردا انواع نه موږ بچ وبالله عز وجل التوفیق.